سلام دوستانو، په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. انجونه په خوب کې شیطان څنګه غولوي؟ دوستانو که چینل مو نوي سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګرو نشان هم ووهئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانې په اسانۍ سره وګورئ. دوستانو په نارینه خو یوازې 2 غسله دي، کله چې کوروالی وکړي او یا هم په خوب کې شیطان وغولوي، خو میرمنې بیا 4 غسلونه لري. اول خو هغه غسل ده چې یو ښځه یا نجلۍ د حیض څخه وروسته کوي چې تقریبا هره میاشت کې دا مریضي پرې راځي. دوهم هم د نفاس غسل ده چې کله د یوې میرمن ماشوم پیدا شي نو بیا یې چې کله مریضي ختمه شي نو بیا غسل کوي. یو هم د جنابت غسل ده چې کله د خپل خاوند سره کوروالی وکړي نو بیا ورته ضرورت وي چې باید غسل وکړي. خو دا 4م نمبر کې چې کوم غسل ده هغه په دې خاطر ده چې نجلۍ کله د شپې شیطان وغولوي نو بیا پرې غسل واجبېږي. خو اوس خبره دا ده چې هغه به څنګه پوهیږي چې د شپې شیطان کار ور خراب کړی ده. دوستانو لکه څنګه چې د نارینه نشانیانې ښکاري چې پرتوګ یې لوند کېږي او بیا یې حتما څه خوب هم ور په یاد وي، خو میرمن یې هم داسې پوره نه وي خو بیا هم خوب ور په یاد وي چې په خوب کې د خاوند او یا هم بل چا سره داسې سکس کړی وي چې پکې انزال ته رسېدلی وي، خو بیا یې هم په پرتوګ کې څه ناڅه نشانیانې وي، ځکه چې کله هم هغه انزال ته ورسي نو د شرمګاه څخه یې اوبه راځي، نمناکې اوبه، او بیا یې مني هم کله ناکله مکمل راوځي چې د دې سبب شي چې میرمنه یا نجلۍ په دې پوه شي چې د شپې انزال ته په خوب کې رسېدلې ده چې باید غسل وکړي. دوستانو په دې هیله چې ویډیو مو د خوښۍ سبب ګرځېدلی وي نو ضرور یې لایک او شیر کړئ.